السلام علیکم وعلیکم السلام یره کاکا خرسیونه دا چیلې مړه تاسو سنینه یاره دا خو ما سره ول رئیس دی ته سره مرغوم نی زه هغه یو چانس هغه خراب شو دا لم دنه مړه لقومني ما ولا أنت سكي لا بسومي لا وشي إذا كملت تييني نيرة تدار سراول لما رأي سل نيرة إيه ما شو ما رومي تيوس تييني نا لا بعيدة فارغة ملا نماذج سبعة جوا جوا زابي ملا ملا شام كوري جاني وساب ز جاني زو بس بلجة كي ولا ملا ما رومي بوال إذا كنا مشروطي سل نيرة جيبو بلجة كي أخلي نواي خلنا نحن ما في سل نيرة خلاصي 5000 بيراني كي مړه ته بيخي به خبر نه پوي ګيره السلام علیکم ماما وعليكم ماما سروي خو خرسينه مړه تاسو خو بيخي لیوانه کړم یاره دا خو مړه کور له سر ده پر رئیس دي دا خو مړه د پوي بزه ده یاره او ته خرسې خو نو مړه اخلي شپې ته ضرره کم یو بشپې ته دی ماما دایو ایو دی ما ماما سا تو بدی کسی یو کپتین سو 30 روپے رکھے چوالے میں دلیسا تے گرانی فیشا ما دا کیپسول بدی مخ کی راکڑو کنا یار میرے کمنڈ آئے تے دالار تے لدا نا والا ز پنجابی بازی لے زبا زیر آورا سی داوری بہت اچھا ساوے ہے اگاتی ہے السلام علیکم وعلیکم السلام اجی کتے رسو دے پوچھتی نہیں اردو بولو اچھا یہ کتنے کا ہے ساوے اچھا ہے 12 لاکھ روپے قیمت ہے وارا ہے اس میں 12 لاکھ کیا ہے تو سچ پہ چڑھو کے چلو چلو دماغ خراب ہے یار ډیر زیات وګرځیدم ډیر زیات ستړی شوم یاره د ساروی ریټ کوم دی نایک سي نایک السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه پیرا خیر دی د کټې او بسو وی یاره د دې ریټ خو بس زو کما تقریبا 5 لک روپۍ راکا ولې 5 لک 5 لک روپۍ به خري ریټ مړه نایک ډیر زیات د حد نور ته وګرځیدم لګ را کام شه یاره بس ما سم د قیو ساوې پاتې او زم پلی دراوسته ما او ستاده پاره شروع 4 لک 90 هزار روپۍ شي یو روپۍ ته بده کې نه پریم کاسره ته نه پریم که بوزي بوزا او کني بوزا کوړه ده مړه لک نور راکته شي نه نور نه راکته کیږم مړه نه یو ډیر زیات وګړي ستل شوم زه لک کرا کته شي مړه نور به کی سم نه کیږي د قریټې که په قوان یخدي نو وای خو کنه یخلي کنه ګیربیک کوا نو زه خو یم چیرې پرې 4 چورس سی راکا نه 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 کیږي په 4 50 به درم اله کومړه پرې چاورا سیرا کړه 10 روپۍ پکې پرې ده 10 روپۍ زما دې ورته دی دی دا داس نشم درکولی سلام علیکم وعلیکم السلام اله کړه لانجا پسې دی مړه یاره لانجا پرې کټی دی دوی 50 چاورا سیرا کړه دوی نه 50 50 سیته والا مړه په 4 نو ورا کی نه نه 5 لک به تل لکم دا سی حساب دی 50 وګی مړه 5 لک 50 مې شو دا نه نه 5 لک کم نه کیږي بس په 5 لک شو را پرنه دي یا زما په خیال لا جګړ بس اروي ده ها ما هم سارو نه لږی سي ته دي گزي السلام علیکم وعلیکم السلام اجي دا جګړ بس دا یار ډیر وخت لږی یار ابري سروي بني لانجه ده څنګه یار ته دې میره مالې په 4 4 ورځې باندې راکا مالې نه راکې دا وته مالې په 5 راکا غلیم نه ورکې نو بس مالې په 5 10 راکا کنه خي بس تاله به درکم کنه مالې په 15 اوس راکا مالې په 30 راکا مالې مالې 5 50 راکا خي یار نن چې سات پرې مالې راکا بس مالې په 9 راکا پر بس چی راک شوې زما ای بس تاله به چیلک باندې درکم کنه یو پوښتنه اوس کې شاندې مسالې راکې څنګه مسالې ما مو وی وونکی مسالې راکې مالې دې بکې یار چا ته سوال یې مکنه او غوونه نشته یار ارے کیا تھا رکھ رہا ہوں اسے